کرونا په افغانستان کې ورسته له هغه چې د ولسمشر ځانګړی استازی د دې ناروغۍ له امله ووژل شو نوره هم جدي شوه. د هغه تر څنګ د ملي شورا دو دیرش تنه غړي هم په دې ناروغۍ اخته دي چې د دې شورا غونډې ځنډېدل دي ځکه نصاب نه پوره کوي. بلخوا عامې روغتیا وزارت تازه اعلان کړی دی چې په افغانستان کې د کرونا وایرس د کره شمېرنو د معلومولو لپاره څېړنیزه شمېرنه ترسره کوي او د وینې بیلګې اخلي او دا یو ډول بیړنۍ ازموینه وي د دې لپاره چې وښيي په افغانستان کې ټول څومره کسان په دې ویروس باندې اخته دي. دغه تر څنګ د عامې روغتیا وزارت اعلان کړی دی چې د امیندوارو مېرمنو لپاره کرونا وایرس ډېر زیانمن تمامېږي او په خلکو یې غږ کړی دی چې د اولادو د زیږون د وځنډوي او ځکه چې د امیندوارو مېرمنو لپاره کرونا وایرس لا ډېر ضرر رسولی شي. سلامونه ونی کیلې قدرمن لیدونکو، زه عصمت ترک یم او په دې خپرونه کې راسره ډاکټر حبیب اروال د ختیځ عامې روغتیا ټولنې مشر راسره دلته سره د کرونا وایرس او په دې وروستیو کې چې کوم تازه څرګندونې د عامې روغتیا وزارت کړي دي په غواړوند باندې هم ورسره خبرې کوو. او دغه تر څنګ د عامې روغتیا وزارت مرستیال وایي نورالله ترکی هم د خپرونې په جریان کې به له موږ سره یو ځای شي او بعضې پوښتنې چې د عامې روغتیا وزارت ته اړوند کېږي هغه به د مرستیال ویان سره شریک کړو او په تخصصي اړخ به یې له ډاکټر صاحب سره بحث وکړو. دغه تر څنګ ستاسو اړیکې به هم راسره ډاکټر صاحب تر هر څه لومړی درته ښه راغلاست وایو. که بس له دې ځای نه پیل کړو، کرونا وایرس د ولسمشرۍ لومړی مرستیال ویلي وو چې په منحني ډول په افغانستان کې مات شوی دی، ولې بل خوا که وګورو د ولسمشر ځانګړی استازی همدارنګه د ولسي جرګې ځینې غړي یې نیولي دي، یعنی ورځ په ورځ نور هم ډېر خپور سوی دی او ډېر جدي سوی. ستاسو په نظر موږ څه ډول یو حالت کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم، ډېر مننه ترکه صاحب ژوندي اوسئ. زه د یو ډاکټر په صفت او د ختیځ عامې روغتیا د ټولنې د مشر په صفت باندې په دې مسایل باندې خپل نظر څرګندوم، خو زه د دغه مسایلو تر اوسه موافق نه یم چې وایي چې موږ کرونا ته په افغانستان کې شکست ورکړی. یو دوم دا چې وایي چې په افغانستان کې پیښې د دې کمې شوي دي، د دې دواړو سره موافق په دې نه یم چې د موږ د یا د مشرانو دغه بعضې خبرې په خلکو کې داسې روحیه پیدا کوي چې هغوی بیا دغه کم احتیاط کوم اندازه پر احتیاط چې کوي هغه احتیاط نور هم د منځه ځي. نو موږ وایو چې تر اوسه لا کرونا په افغانستان کې په یو سعودي حالت کې روانه ده او تر اوسه لا دا نه ده څرګنده، معلومات هم نشته چې دغه سعودي حالت یا پیک حالت به څومره دوام کوي او څه وخت به موږ نزولي خواته ځو. ځکه تاسو پخپلو خبرو کې ویلی چې د ولسمشر لومړنی معاون چې ټولو امکاناتو سره سره په ترکیه کې د خپل ژوند د لاسه ورکې، یا په دا چې 40 کسان د ملي شورا په دې باندې اخته دي، یا داسې نور که تاسو لاړ شئ یوازې په کابل کې د افغان جاپان روغتون ته د جنا روغتون ته، هلته به تاسو ته پته ولګېږي چې څومره خلک په څومره وخیم حالت کې دي. نو تر اوسه لا دا حالت ګونګ دی، خو یوازې موږ دا خبره د طبي لحاظه دا خبره خلکو ته غواړو چې ستا د لار نه یا هم بیان کړو چې دا حالت انشاءالله که خلک احتیاط وکړي او لږ څه هغه سپارښتنې چې طبي سپارښتنې دي او د روغتیا نړیوال سازمان د خوانه ورته ویل شوي دي دا عملي کې، نو موږ مطمئن یو چې انشاءالله بیرته به نزولي خواته حرکت وکړي. لکه څنګه چې خدای پاک د افغانستان په خلکو باندې رحمېدلی دی، د دې غربت او فقر او بدبختیو نه امکاناتو سره سره هغومره مرګونه چې په نوره نړۍ کې وو په افغانستان کې نه وه، سره د هغې چې دغه مرګونه چې څومره شوي دي د هغې لسمه برخه هم نه ده اعلان شوي، یعنی اصلي مرګونه په افغانستان کې تر دې اعلان شوو ډېر زیات دي، اصلي پیښې تر دې پیښو ډېر زیاتې دي. وګورو چې د دې سره سره د افغانستان د مظلوم ولس حالت ته خدای پاک ګوري او که خدای وکړي چې په یې خیر سره دا خبره ختمه شي. ډاکټر صاحب، تاسو یادونه وکړله چې کرونا وایرس له لحاظه افغانستان لا هم په سعودي حالت کې ده، یعنی نور هم خپریږي او نور هم دا شمېرنې لوړیږي، ولې هغه څه چې د روغتیا وزارت له ادرسه ویل کېږي یا د خلکو عامه باورونه په دې وروستیو کې هر څه برعکس دي، یعنی په دې معنی چې کرونا وایرس اوج ته لا نه ده رسېدلی په افغانستان کې؟ خو له دې نه وړاندې یوه اړیکه راخلو.
سلامونه ونی کیلی سلامونه ونی کیلی زما غاوري څوک لکم دا نه ماړی کني ولی خیر لا بل مرغه نو ډاکټر صاحب تاسو په نظر ازما په نظر چې منحنی ماتې په نوم یادیږي ترکه صاحب زه د دې خبرې ته په هغه وخت کې به داسې زه فکر کوم چې راځئ دا کله کله دا زموږ مسؤلین میاشتې یادوي او کله اونۍ یادوي خو موږ داسې دې حالت ته داسې ګورو د طبیعي نقطې نظره چې په یوه دوه اونیو کې به د افغانستان حالت راڅرګند شي په دې یوه دوه اونیو کې به دا معلومات وشي چې افغانستان کې موږ کومه خواته روان یو که خدای وکړي او خلک په دغه وختونو کې لږ احتیاط نه کار واخلي نو زموږ د طبابت د لحاظه په دې امید وي چې موږ نزول خواته حرکت کوو یعنې تقریبا پیښو د کموالي خواته به حرکت وکړو حرکت نه ده شوی همدا اوس پیښې زیاتې دي تاسو ګورئ کوم اعمار چې د عامې روغتیا وزارت اعلانوي په دې کې نیمایي مثبت دي نو کله چې نیمایي پیښې مثبت وي نو دا خو بیا نزولي نه شو دوام دا دی چې تاسو د مرګونو پیښو ته وګورئ د مرګونو پیښې تر کومې اندازې دي څومره اعلانیږي او څومره په تاسو په ښار کې د اندازه ولګوئ یا په اطراف کې د اندازه ولګوئ یعنې موږ ټاپ حالت یا پیک حالت ته رسېدلي یو د کرونا اوسنی حالت په افغانستان کې د پیک یا سعودي حالت دی خو دا چې دغه حالت څومره دوام کوي دا په خلکو پورې هم اړه لري او په حکومتي او غیر حکومتي چارواکو پورې هم اړه لري چې دوی اوس که په دغه ورځو کې موږ به خلکو ته دا اطمینان ورکوو په مکتبونو پوهنتونونو او د هوټلونو د پیل خبرې کوو نو دا خلکو ته یو کاذب اطمینان ورکول دي زه وایم چې موږ خلکو ته کاذب اطمینان باید ورنه کړو موږ کولی شو چې پوهنتونونه مکتبونه شروع کړو خو د هغه امکاناتو سره سره کوم چې ضرور دي یعنی که اوس د افغانستان خلک د نورې نړۍ په شکل باندې په پوهنتونونو مکتبونو او حتی په هوټلونو کې فاصله مراد کړي دوی ماسک نه استفاده وکړي دوی د خپل لاسو مینځل عادت کړي دا هغه شیان دي چې دوی به انشاءالله وژغوري دې نه ځکه دغه که کرونا نزول خواته ځي دا ورکیږي نه یعنی دا به تر ډیره دوام کوي تر څو چې د دې واکسین او حتی دا واکسین هم داسې نه چې څنګه پیدا شو نو بیا به کرونا ورکوي نه که دا واکسین چې تر څو عملي کیږي د دې تاثیرات په نړۍ کې دا به یو څه وخت پورې دوام کوي نو تر هغه وخته پورې زموږ هیله د خلکو نه د یو ډاکټر په صفت زما هیله دا ده چې دوی دې دغه کمې سپارښتنې چې اوس عملي کوي دا دې په وروسته حالت کې هم عملي کړي غیر د هغې نه کرونا کیدای شي لکه د نورو ویروسي ناروغیو په شکل لکه عادي ریزه شو زکام دا به موجود وي خو د دې بعض کیسونه کیدای شي همدغسې وخیم شکل ته لاړ شي نو د دغسې وخیم خطرناک او شدید شکل نه د ساتلو په خاطر باندې زموږ هیله د خلکو نه دا ده چې دغه سپارښتنې دې عملي کړي او دا تر ډیره پورې په پام کې ولري په خپل ژوند کې انشاءالله که خدای وکړل چې واکسین پوره په اطمینان سره تطبیق شول نتایج ښه وه بیا به د دې هغه ارقام او عدد به یې کم شي خو بیا به هم دا موجود وي ډاکټر صاحب تاسو هم یادونه وکړه چې هغه اصلي شمیرنې دي تلفات وو او د ویروس باندې د اخته کسانو تر هغه اعلان شوې ډېرې لوړې دي یعنې عامې روغتیا وزارت په دې وتوانېږي چې هغه کره او اصلي شمیرې معلومې کړي او د هغه تر څنګ اوس نوې چې کومه پروسه پیل شوې ده که په دې باندې لږ رڼا واچوي یعنې څه ډول بیړنۍ ازموینه به ترسره کیږي او هغه کره شمیرنې به څه ډول راټولیږي د عامې روغتیا وزارت تر خپل حده پورې خپل کوششونه کوي لګیا دي او دا اوس هم بعضې ریسرچونه یې په لارې اچولي دي موږ دا نه وایو خو د دوی د موجوده امکاناتو په لرلو او د خپل کپاسټي په اساس ظرفیت په اساس باندې مخکې ځي خو دا کافي نه دي په دې باندې عامې روغتیا وزارت ته هم پوهېږي او عام خلک هم پوهېږي موږ تاسو ټول په دې پوهېږو چې ګورې اول خو تر اوسه پورې تر اوسه موږ ونه شو کولی چې موږ پوه شو په افغانستان کې یا حتی د کابل د افغانستان پایتخت کې واقعات 2% روان دي همدا اوس موږ په دې تاسو مخکېنۍ پوښتنې په اساس چې موږ سعودي حالت کې یو که نه یو نو دا ډېره ضعیفه خبر ده چې موږ لا تر اوسه د دې توان نه دی پیدا کړی خو د عمومي حالاتو نه د طبي لحاظه چې موږ ارزوو موږ دا خبره کوو چې داسې کور نشته چې په هغې کې به د کرونا پیښه نه وي پیدا شوي
داسې ډیر په سلګونو کورونه داسې په زرګونو لکونو کورونه داسې چې په هغې کې د کورنۍ ډیر غړي یا اکثره غړي په دې باندې مبتلا شوي. نو د دې نه موږ سره جوړ چې په افغانستان کې د کورونا پیښې د لکونو میلیونونو ته واوښتې او دا د میلیونونو پیښې د وخیمو پیښو اندازه یې لکه څنګه چې پخوا موږ ویلو چې 50 سلنه نه تر 3 سلنه به ډېر وخیم شکل او د دې مرګونې به وي، هغه اندازه شته دی. او امیدوار یو چې دغه اندازه اوس هم په هماغسې په نزولي خواته لاړ شي او مرګونه کم شي او تر څو وکولی شي په افغانستان کې یو ښه حالت خواته موږ تاسې حرکت وکړو. مننه ډاکټر صاحب، یو اړیکه به راواخلو. سلامونه ونې کښېنې، څوک له کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ ستاسو غږ راځي، خپل ځان معرفي کړئ او خپل نظر هم راسره شریک کړئ. بیا ډاکټر صاحب، یوه نوې او تازه خبره چې هغه امیندوارو ښځو لپاره کورونا ویروس ډېر زیانمن د عوامي روغتیا وزارت تازه اعلان کړی دی چې باید زیږون د اولاد زیږون وځنډوي ټول، په دې تړاو یعنی څومره زیانمن تمامېدی شي؟ په داسې حال کې چې فاینل کې عامې روغتیا وزارت ویلي وو چې یوازې 28% ښځې د کورونا ویروس څخه تر اوسه پورې یا باندې اخته شوي دي یا زیان ورته اړولی. ګورې دا خبره لا تر اوسه سر په سلو کې ثابت خبره نه ده. زه د یو طبیب په صفت، د یو ډاکټر په صفت دا خبره کوم چې د عامې روغتیا وزارت د نیکمرغه چې اوس چې کوم تحقیقات او ریسرچونه په لاره اچولي، په دې کې به دا معلوم شي چې څو سلنه خلک ځوانان څومره د کوم عمر د عمر د مختلفو اندازو په اساس باندې تعین شي. لکه اوس چې اعلان کړه چې تقریبا د ځوانۍ په عمر کې ډېر کسان په دې مرض باندې مبتلا شوي دي، خو یوه خبره به حتمي دا هم باید ورسره اعلان شي، اعلان به کوي، نتایج به دا ښيي چې په پاخه عمر کې بیا د مرګونو علاج به نسبت ځوانانو ته زیات وي، ځکه هغې کې مزمن یا خطرناک ناروغۍ هم موجودې دي. او دا خبره نوې خبره چې دی نه ده چې د حامله ښځو یا د هغه ښځې چې امیدوارې وي د هغوی په واضح خبره، ځکه هغه امیدوارې ښځې د یو کس په ځای د دوه کسانو نمایندګي کوي. که چېرته هغوی اخته کېږي او هغوی مرګونې خواته ځي، نو خو دوه کسه د منځه ځي، زه یو هغو شو، یو د هغوی جنین یا د هغوی طفل ماشوم شو. نو دا حالت خطرناک دی. نو په دې خاطر باندې ځکه د هغوی ایمیونیټي، د هغوی د وجود نور حالت، دا ټول د دې ناروغۍ سره ضعیفه کېږي. که چېرته داسې شي چې حالت داسې ښیي، خو زه یوه خبره په ستاسو د تلویزیون د لارې نه کوم چې ډېر هغه څه چې نوي راوځي هغې باندې موږ باید سل په سلو کې باور ونه کړو، ځکه دا د کورونا وایروس یو نوی وایروس دی. د دې تحقیقات ورځ تر بلې تغییر کوي. امکان لري چې په نږدې راتلونکي کې تحقیقات دا وښيي چې د حامله یا امیدوارو ښځو په حالت کې د کورونا په اساس باندې څومره تغییرات، څومره آیا د دوی د راتلونکي امیدوارۍ دپاره هم نقصان کوي که نه کوي. نو تر اوسه لا په دې باندې هغه رسمي د روغتیا د نړیوال سازمان تحقیقات روان دي، د دې نتایج لا نه دي اعلان شوي. خو یوه خبره موږ کوو چې د لکه د پاخه عمر کسان، لکه د مزمنو امراضو لرونکي کسانو ته چې وایو چې نسبت هر چا ته به دوی ډېر احتیاط نه کار اخلي، امیدوارو ښځو ته عینې توصیه ده زموږ چې هغوی به تر بلې هرې بلې ښځې زیات احتیاط نه کار اخلي، ځکه د هغوی به خطر نسبت نورو ته زیات. ډېر مننه ډاکټر صاحب، بیا مې اړیکه راخلو. سلامونه ونې کښېنې، څوک له کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ ستاسو غږ راځي، خپل ځان نه معرفي کړئ او خپل نظر هم راسره شریک کړئ. ډېر مننه. د کورونا وایروس په ارتباط باندې خپل نظر راسره شریک کړئ. خیر، نن له بده مرغه بیا هم راځو ډاکټر صاحب. یو بل او مهم بحث هغه ده چې د ولسمشرۍ ماڼۍ لومړی مرستیال چې فاینل کې د کورونا په وړاندې د مبارزې کمیټې مشري هم ورلغړې ده، خو ادعا کړې ده چې په افغانستان کې د کورونا وایروس په ماتېدلو کې د یوناني درملو رول ډېر بارز و. ستاسو په اند دا چې د حکومتي مسؤلینو نظریات سیاسي نظریات یو هغوی په خپله په هغوی پورې اړه لري، خو موږ د طبي د لحاظه
د یوناني درملو رول نه په دې کې ردوو او نه یې سل په سلو کې داسې تاییدوو چې د هغوی رول نسبت نورو درملو ته زیات و. خو یو شي کې شک نشته چې په عصري درملو کې د کرونا د درملتیا دپاره تر اوسه په نړۍ کې کوم خاص دوا لا تثبیت شوې نه ده. تر اوسه لا د روغتیا نړیوال سازمان په دې باندې تحقیقات کوي او کار کوي، او دې کې شک نشته چې یوناني مواد یا یوناني درمل، هغه څه چې په افغانستان کې د پخوا نه رواج دي، هغې ډېر ځله په ډېرو دوا په ډېرو ناروغیو کې ګټه رسولې، کېدای شي په دې کې هم ګټور تمام شوي. که په خپله د کرونا دپاره نه وي، د کرونا نه د نورو رامنځته کېدونکو اختلاطاتو د مخنیوي دپاره به ګټور تمام شوي. مثلا د سینې د تکالیفو دپاره، د تنفسي مشکلاتو دپاره به ته ګټور تمام شوي. من د هغې خلاف هغې رد نه کوو، خو دا هم نه تاییدوو چې په افغانستان کې د کرونا ډېر خلک ډېرې څانګې به دا اوس ادعا کوي چې موږ کرونا ته یا ماتې ورکړه. یونانی برخه به جلا ادعا کوي، عصري برخه به جلا کوي، د عامې روغتیا وزارت، د روغتیا نړیوال، خو دا خبره درسته ده. دا به وروسته معلومیږي چې چا څومره غفلت وکړي او چا څومره په حقایقو باندې ولاړ هلې ځلې وکړې چې هغه اصلي برخه یې په دې کې د ټولنې اوسیدونکي دي او خلک دي چې خلکو دې ته ماتې ورکړه. ځکه هغه سپارښتنې چې د عامې روغتیا د وزارت او همدارنګه د روغتیا نړیوال سازمان او ټولو ډاکټرانو دخوا نه خلکو ته ویل کېده، تقریبا که سل په سلو کې نه 80% خلکو دا عملي کړل، نو دغه خلک خپله وه چې تقریبا اوس یې کرونا د ناکامۍ خواته نږدې کړې ده، ناکامه شوې نه ده، ماتې نه ده ورکړي، اما د ماتې حالت ته یې نږدې کړې ده. نو دا خپله د خلکو هلې ځلې دي، او اوس هم ورنه غواړو چې پوره د هغه سپارښتنو نه کار واخلي، نه د یوناني دوا ده او نه عصري دوا ده. د دې دپاره اصلا تر اوسه درمل نشته، یوازې هغه څه مدد د نورو اختلاطاتو د مخنیوي دپاره د بعضو درمل نه ګټه اخیستل دي. په دې کې به هرې برخې خپل کار کړي. ډېر مننه. بیا مې واړیکه راغله. سلامونه ونې کلي څوک له کوم ځای نه ماړیکه نیول؟ ستاسو غږ راځي، خپل ځان را معرفي کړي او خپل نظر هم راسره شریک کړي. ډېر مننه. خپل نظر هم راسره شریک کړي د کرونا وایرس په ارتباط. دا چې کرونا له بده مرغه پیغام اړیکې ولې قطع کیږي؟ خیر بیا هم که څه هم په دې تړاو د خلکو او نظریات هم مهم دي، قدرمن لیدونکو کله چې موږ سره اړیکې نیسي نو هیله ده چې یو سم موقعیت وټاکي او خپل نظر راسره شریک کړي. سلامونه ونې کیلې څوک له کوم ځای نه ماړیکه نیولې؟ ډېر مننه. د کرونا وایرس په ارتباط، د وروستي حالات په ارتباط خپل نظر راسره شریک کړئ. دا غوښتنه وه کله چې کرونا وایرس. ډېر مننه. خیر سي، ډاکټر صاحب همدې پوښتنې ته هم ځواب ورکړي. ډاکټر صاحب، لکه څرنګه چې تاسو مخکې مې یادونه وکړه، که څه هم د کرونا وایرس مشخص درمل نشته، ولې دا هم نشو ردولی چې یوناني درمل څه مؤثریت لري؟ نشو ردوی نه وبخښئ، یعنی موږ یوناني طبابت یا په نړۍ کې نور مختلفو شکلونو باندې طبابت جریان لري، موږ دا ردوو نه. د دغې دا هره برخه په خپل حد کې رول لري. یوازې عصري طبابت دا وایي چې یوناني طبابت ته لږ په قانوني چوکاټ کې ځای ورکول پکار دي، ردوی نه. نو اما دا دعوه د یوناني طبابت هم نه کوي چې موږ دې ته شکست ورکړي، ځکه دا خبره تر اوسه لا موږ په عصریت موږ په ساینس باندې باور لرو. ساینس تر اوسه دا خبره نه ده ثابته کړې. او دا چې د ورور هم یو پوښتنه دا وکړه چې د کرونا مریض چې دی سره به څه کېږي، زه دا وایم چې که څوک مریض شو، یوازینی دغه دا ده چې هغه د ځان قرنطین کې د کورنۍ د نورو غړو نه د په جلا خونه کې په خپل کور کې که امکاناتو لري، او که په شفخانه کې وي، خو ډېره ښه ده چې یو تجرید حالت کې اوسیږي. یوازې د اختلاطات د مخنیوي دپاره د ډاکټرانو په مشوره بعضې درمل ورکوي، غیر د هغې نه د مایعات زیات استعمالوي. دوی د هغه عادي پاراسټامول د تبې دپاره او د دردونو دپاره دا استفاده کوي. نور ډېر هغه دواګانې چې دوی مختلفو شکلونو باندې اعلانات شوي دي، دې نه د ګټه نه اخلي، یوازې د چای نه، د ګرمو اوبو نه، او د خپل پوره هغه محافظوي
تدابیر چې موږ ورته سپارښتنې کړي هغې نه د کار اخلي، د کورنۍ د نورو غړو نه د لږ څه ځان بیخي جلا ساتي، هغوی سره د تماس کې نه اوسي. موږ امیدوار یو تر څو پورې چې خدای مکه که دوی ته تنفسي مشکلات ډېر زیات شو نو دی د حتما به روغتون ته ځان ورسوي. متاسفانه چې اوس په روغتونونو کې هم د اکسیجن د کمبود مشکلات شته، خو بیا هم امیدواري شته چې تر ډېره حده پورې به هلته یو څه کومک دي دوی سره وشي. ډاکټر صاحب، د دې اورېدونکي له پوښتنې نه چې که څوک مریضي کرونا ویروس نیسي څه به کوي، یعنی دا پوښتنه ډېره فکر کوم ناوخته وکړه. ولې دا ستونزه د چا ده چې کرونا ویروس په اوج کې ده، کرونا ویروس ټولې نړۍ ته خپور شوی ده، ممکن تاسو ویلي چې کور په کور اوس کرونا ویروس رسېدلی، ولې زموږ په هېواد کې لا هم داسې کسان شته چې اصلا دومره عامه پوهاوی ورته نه ده رسېدلی یا نه ده ورکړل شوی چې کرونا ویروس مې ونیسي څه به کوم؟ دا خو زموږ مشکلات دي، یعنې د طبابت مشکلات دی، د عامې روغتیا د وزارت مشکلات دي، په ټوله کې د حکومت، او ګرچې تر ډېره حده پورې رسنۍ زموږ سره ډېر مرسته وکړه او تر ډېره حده دوی تبلیغات وکړه. حتی که تاسو اوس د موبایل عادي یو تلیفون په اطراف یا په داخل کې که دوی ته زنګ راځي، نو اول به یو پیام د کرونا د مخنیوي یا د هغې مریض د ساتنې دپاره کېږي. خو په هر ترتیب د دې سره سره په دې کمی موجود و، دا ناوخته و، خو بیا هم اوس هم وخت دی چې موږ دوی ته توصیه، دغه مخکېنۍ خبرې چې ما وکړې دغه زموږ توصیه ده، دا یو طبي توصیه ده چې دوی د خپل ځان باندې پام وکړي او د خپلې کورنۍ د ساتنې لپاره د ځان د نورو نه جلا وساتي. دا ډېره غټه مهمه خبره ده، او مایعاتو نه زیاته استفاده وکړي او نور دې په کور کې د عادي خوراکونو نه، د خوراک نه د ځان نه منع کوي، د ګرمو مایعاتو د څښلو نه د ځان نه منع کوي، او د عادي د تبې او دې په خاطر د درد په خاطر د پاراسټامول او بعض دواګانو نه ګټه اخلي. امیدوار یو چې ډېر خلک 95% خلک په خفیف شکل یا متوسط شکل باندې په دوی باندې خدای تیر کړه او تیری به، خو ډېر کم شک خلک به داسې چې واقعي حالت ته ځي، نو هغه بیا روغتون او ډاکټر ته ضرورت دی. ډاکټر صاحب، که بیا هم په لنډو کې راته ووایاست، یعنې څه شی ډېر مؤثر و په افغانستان کې د کرونا ویروس پر وړاندې په مبارزه کې، څه شی ډېر مثبت رول ادا؟ یو شی خو چې زه باید دې نه سترګې پټې نه کړو چې د افغانستان د خلکو خپل همت او د دوی مورال ساتل او د دوی حد اقل خپل مورال د لاسه نه ورکول دا غټه خبره وه چې موږ افغانان په دې وتوانده چې د کرونا په مقابل کې حد اقل د یو عادي مرض په شکل یې وبلي او ځان ډېر ورته تسلیم نه کړي. خدای مکه د دوی هغه روحیات ضعیفه نه شو، ځکه دا روحیات بیا د وجود او مدافعت قوي ضعیفه کوي، او د مدافعت چې ضعیفه شي دا مرض بیا ډېر قوي کېږي په سړي باندې. یو دوم دا ده چې کېدای شي په دې کې هم شک نشته ده چې د افغانستان د خلکو دغه مظلومیت او دا په 40 کلونو کې مختلف مشکلات چې په دوی دي، کېدای شي خدای پاک هم په دوی باندې رحم کړی او دې مشکلات ته په کتو سره. او درېیمه خبره دا ده چې هغه سپارښتنې چې دوی ته طبي سپارښتنې زموږ او تاسو تخوانه ویل شوي وو، د هغې عملي کېدل ډېره غټه. ډېره مننه ډاکټر صاحب. سید حبیب بهروال د ختیځ عامې روغتیا ټولنې رئیس. قدرمنلونکو، د نن خبره تر همدې ځایه، تر بیا ښه وخت، ښې چارې.